د ننګرهار د شینوارو او خوګیانو زونونو یو شمېر ولسوالیو کې خلکو د کوکنارو د کښت په ځای د بنګو کار شروع کړی دی او وایي علت یې هم دوی سره د بدیلو پروژو نه همکاري ده. کروندګر وایي د سبزیجاتو او نورو فصلونو لپاره ښه بازار نه دی موجود. کوکنار پرې حکومت بند کړل او بنګ ځکه کوي چې سوداګري په پټي کې تی اخلي. دوی وایي که د بدیلو پروژو مرسته ورسره وشي نو له دغه حرام فصل کرلو به ډډه وکړي. موږ دپاره نغدې پیسې دي او نور محصول یا کوم نور حاصلات چې موږ کرو هغه دومره ښې پیسې نه کوي او پیسو بل هغه بازار دومره نه وي. که چېرته دولت دغه همکاري وکړي چې موږ سره موږ ته بوټي راکړي او موږ ته لکه تخمونه راکړي نو موږ به د دې بنګو نه خلاص شو. موږ به د دې په ځای چې دا حرام بوټی د دې په ځای به موږ حلال بوټی وکړو. خو د ننګرهار ولایت چارواکي وایي لکه څنګه چې یې د کوکنارو کښت اجازه نه ده ورکړې همداسې د بنګو د کښت مخنیوي هڅې هم شروع کړې دي. د ننګرهار ولایتي اداره وایي د امنیتي ارګانونو او ولسوالیو د چارواکو په همکارۍ اچین او سپینغر ولسوالیو په لسګونه جریبه ځمکه د بنګو کرل شوي فصلونه اړولي دي. د امنیتي ځواکونو او ملکي ادارې په مرسته باندې له منځه وړلو کمپاین جاری دی. موږ پښمن یو چې د هر ډول نشه یي توکو په مخنیوي کې جدي اقدام وکړو ځکه هممهاله موږ د هغه پروژې چې نشه یي توکو کښت په بدل کې ورکول کېږي دلته عمل کېږي. چارواکي وایي د دې تر څنګ په ولسوالو کې بدیلې پروژې هم روانې دي چې له مخې په سلګونه جریبه ځمکه باندې د ستروسو او نورو میوو باغونه جوړ شوي دي.